जिने जहांगीर साहब हर सड़े पी जिने सलाम अलैकुम जहांगीर साहब जे जबरदस्त इंसान दे खो नूरे मजेरे खो जे असर मस रसीव लंबर नहीं कना जनु जो तुमा खो जे देर लगा लगा देर तंग गोल शुरू की कना नु जेम या अल्लाह खैर शिखा मखा बसु की हमदा जी हेलो जी आगा नादिया गोल लंबर राका कना नादिया गोल लंबर राका ना खाजी दर को मखा आदर को نو بیا ته زمو بیل بند کم نه یګول نمبر ما سره کم زی ما نن شوټینګ کوو نو ما غا اصغر شي ما به تو قتل چی ما وی ها نو غا یو شاټ ورکو نو ما غا ته پورا غا شاټ کې لکه زب خو دې لزما زما دا غن نه سب مطلب دا چې دعا سلام او زشته دې خاص خاين ځان دې خو غا کې غا شي شته دې پوخ دا په کې دا جراسیم په کې مخ کې نه وو خو د چرته دا جراسیم را کار کړی نه وو خو اوس دې دا شی چرته بل طرف ته بونه ځي مطمئن پې چې مطلب کار کولی شي یاره زه تا ته وایم چې د یو سین نه ماته د چر داسې پته لګي که نه ما 38 سال تجربه ده زه د بازار صاحب چې زینو او جوه جنت ته ټول خلک لاړ شي اوس پوسانه مو پکې نه چې پیغمبر اسلام راشي تو به یو بل خپل نه نيسي آیا وای زما لمر دې کته راز وای زما لمر دې کته راز نو مخ هغه شي کو کنه دې انډستری کې 38 سال لو شو 38 سال نو سوشل میډیا کا سجه ده دا خو سره له مطلب دا سورج کېږي چې ما دا او کته چې زراله نو په دې کې ز بیا مو ته دا ریکوست کوم چې مطلب دا چې تاسو اوس تاسو یو شی تاسو ته پوره اطلاع نه کنه تاسو دې څه ورکول شي نه شي ورکول نو چې پوره اطلاع سړی ته یې نو بیا دی وایي بیا په مخه مطلب دا دی چلو وایي خو دې نه چې تاسو خبر نه ولدن تاسو یې سواده دې تکو سواده دې تکو نو ولې کې چې دې ته کړه دې کنه دې کړه مطلب نو پولیس په خپل ځای پاکه باندې جی کې نه تاسو زما سره بے لائسنس تماشا وا نو سرکار گور چاہتا اسی لاس نہ چاہے اسی چا زیت آگا نہ روزی سرکار خمون منو بالکل دن منو پا بازار کی خلق طول روز گرزی تا کتلی چی سوکی دلا سوونی اتانی تے بوتو سکو مرورا چی زان نہ خبری مو سوشل میڈیا دا دا دی ٹیشل میڈیا چی او کنه یو نورم ډیشینګ می دی شي خو لکه دا شی پکې مکوې ټکړه جانګیر صاحب هغه بارا کې سو بس الله دې بخې نه مر خو نه دی شه الله دې غزا دې او چې چرته می ولې چې کار دې خو دې نشي دا حل نو زما لایق صحیح ز بیا م تا بيدارې ما چار صحیح مطلب دا دی او خو دې غزا دې دوبه کې زما په خیال دلته نه دی بيدار سره کوي بس زما دا خو زما په خیال چې پدا دومر ٹیم کے پا موبیل خبر نہیں دیشی یو نا ما خود اڑا سر دے گو بس ملاقات نہیں کی جی ٹھول نا مخ کے مرگ دے مرگ دا پارا تیار ہے دے لگ دیر مطلب ہر دیر رات لو دے سنون را پا غالا کا ما در تخپا دا منی ڈک زرگے ساتھ لے دے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قدرمندو دیہانیم تاسو گوری سباون ٹی وی ادا و خاضرم د یو فلم سٹار سره محمد حسین همیشه به تاسو په سکرین دلی سی ڈی سٹار فلم سٹار د پښتنو په زړه راج کی میا صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه الله خیر خیر برابر تاسو زما خل زما ملاقات ډیر مزه پوسو شو او کتون کو السلام علیکم څنګه الله خیر تاسو چرته چې یو کم ځای کینو ټول ته زما سلام قبول کے میا صاحب درد ہوئے جون سنگ تیری گی جون خو خطی رہی گی دا اللہ کرم جون جون لکا اس خدای دی بات کی دیسی سا دغتا تندرا ولی کنا نو تیری گی خطی رہی گی آو خوب خوب پکی دی لکا باو بس لا خوب چی پکی اس حقیقت ہوئی نا لکا دقا خبر دا میا صاحب مخبر رضو کے تصویران سوشل میڈیا باندې وایرل شول تاسو مطلب سپورټ هم ګیبر واست خبر هم کوي سواتې ډی ته شو سواتې ده شو لکه مطلب زم چې وسره تحقیق نه خبر نه نو غل نه پکې ځان نه خبرو کړي ما یو غټه ګنام ده بخر خل دا څه ده سو پدای مل پویا بس هغه شي کومو پولیس په خپل ځای پاکه باندې جی او دا شي چې کومو زما وراره ده ما مشر روزه ده دا هغه سره کسانو
دا سامان دا غو سرو هغه واشوم کې وخوا زه دې سینا سوم هغه دې خو واشوم کې نه سو او زما سره بلسن ته تماشا وا نو سرکار ګوره چاته اصل لاس نه شي اصل چا زه تا غن نه روزي پغه باندې تلا وخه پخه دا غیب چې کوم پلانینګ وکنه چیر دا دې یو سیډیو او واو خو هغه اسم نو بس صرف په مس کې هغه سامانو هغه زه غوي په خپل عمر کوم هغه زما وراره ویلو چیر دا زما دی نو لکه داسې نه یې پکار هغه هم چا وینا کړې وه په ما باندې سیډي وه نو زما سره هیڅ هم نه وو بدنامۍ دپاره زه لاړم او عدالت ته لاړم نو جج صاحب زه د هغه عظمت ته سلام کوم بیا بیا هغه زما سره ډېر مطلب دا دی چې لکه قانون ټول قانون خیال هغه وساتو نو ما د هغه دپاره هغه ته چې مې وکتل نو ما ټول موږ خو سرکار خو مونږ منو بالکل دنه منو په بازار کې خلک ټول ورځ ګرځي تا کتلې چې څوک یې د لاسه ونیو تاڼۍ ته بوتو چا سره چې ګوره صحیح نو هغه سرکار اسې نیونه کوي خو زه دا لاندې زموږ د سرکار سره دا لاندې طبقې که نه دا لاندې خان هغه لاندې پسې هغه دقه خوند اخیستی دی هغه د بره تلو سوچ نه دی کړی چې زه به بره څنګه ځم الله تعالی د مخلوق سره زیاتی کول زه الله تعالی په خپل بنده باندې ډېر خفه کېږي ډېر زیات لکه موږ ته خو علم نشته د دې خبرې په دنیا کې خو زه تاته وایم چې هغه د خر هغه قصه ده بس د هر شي حساب به کېږي وروره ها وا وا بالکل بل کسانو مسانو ویډیو کلیپ بیا تاسو ډېر یو ښه ښایسته د پښتو هغه پته مو په ډېر په ښایسته خلکو تاسو جواب ورکړو نو په کار خو هم دغسې وه او دې خلکو ته به څه ویل غواړي نو هغو ته زه بیا هم دا ویل غواړم چې هغه زما نه په دغه کار کې سینیروم دي او بل زما په دې انډسټری کې 78 سال وشو 78 سال نو دا سوشل میډیا که څه شی دی دا خو اوس راله مطلب دا څو ورځې کېږي چې ما دا وکته چې دا راله نو په دې کې زه بیا هم هغو ته دا ریکوست کوم چې مطلب دا دی چې تاسو اوس تاسو یو شي ته تاسو ته پوره اطلاع نه که نه تاسو داسې ورکولی شئ نه شئ ورکولی نو چې پوره اطلاع یو سړي ته یي نو بیا دې وایه بیا یې په مخه مطلب دا دی چلوئ خو داسې نه چې تاسو خبر نه او دلته نه تاسو وایي سواد ډي ته کو سواد ډي ته کو نو ولکه چې ډي ته یې کړی دی که نه دی کړی مطلب دا دی ستا بیا نو اسیم دا نه یې پکار اسیم دا نه یې پکار کنزل یو سړي ته تکیل دا خبره خو نه ده خور او مور د هغه هم ده خور او مور ته ځکه خلک ته هغه چې زمونږ به دغسې یو شی د ځان نه شروع کړو زمونږ دا مطلب د چینل مینې له په بره لاړ شي دا خلک سره نه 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 ځي دا خو خلک بیا کنځل کوي ورته هغه بې عزت پکای ها وا وا نو دغه خبرو ته خو بیا لکه الله تعالی خو غفور رحیم دی هغه ګوري کنه خو چرته به هم ته ذهن کې راوله د انسان د سپکاوالي سوچ په چرته نه کوي هغه که یو هندو ولې نه وي اوس تا ته څه په ده خدای باقي یو هندو بخي او ما نه بخي ګوره لکه زمونږ د دغه سر خو مونږ دا په کار ده چې مونږ یو بل قدر کوو بس یو بل قدر چې مونږ کوو نه ان شاء الله تعالی چې الله به زمونږ مونږ د الله په حکم ګونو کې ته ماته دا وایه نن ورځ تېره شوه کم یو حکم چا کړی دی بالکل جو هم نه دی کړی مطلب دا دی بیا هم هغه مونږ له هر سره کوي د الله کرم نو زه خواست کوم وروره چې ځان نه خبرې سوشل میډیا ده دا دې ډیجیټل میډیا شي او که نه یو نور هم ډیجیټل میډیا دي شي خو لکه دا شی په کې مه کوئ او بیا سب دا را بشو د فلم انډستری باندې خبرو کو نن سبا تبا دا تبا بو تو چې مطلب مخکې فلمونه جوړدل یو وخت رو بل اختر کوس مونږ ور تقریبا په دې اختر نه پزاسې ډیر فلمونه روان جوړ شو سبو ول غواړي په خیر کنه کول به ورته جاړه ملګو دې فلمونه ته اوکه لا لا دا نه امینه زاشم ټول فلاپ شو کړ ټول فلاپ یو پکې میټ نه شو کړ مونږ فلم کا فلاپ شي ارڅه کوشي زمونږ هیرو نه فلاپ کیږي نه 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 هیرو خو سوپر هیټ کده بلس فلم فلاپ کیږي کشپک فلاپ کیږي نو فلم چې زم دی زما یو دو فلم نه فلاپ شي نو مالک عالم نزل پکار دی چې ما ته دې چانس مې لاو شو دو فلم نه پرین کو نو ما غا ازغرشی ما بای تو قتل چی ما وی ها نو غا یو شارټ ور کو نو ما غا ته چې پورا غا شارټ کې لکه زه به خوده لزما زما دا غن نه سب مطلب دار چې دعا سلام او زشته دي خاص خاين ځان دي خو هغه کې هغه شی شته دي پوخ دا په کې دا جراسیم په کې مخ کې نه وو خو د چرته دا جراسیم را کار کړی نه وو خو اوس دې دا شی چې بل طرف ته بونځي بل طرف ته بونځي ته بازار سه
ما ټول مرغه کیمرې شاته نعمت صاحب عزب خان جی صاحب ټول ما کتلې دي نو دغه مخته ما یو شاټ وکړو لکه دا ورکو نو خزه بردست مطلب خو اوس دلته کې مخکې چې زینو او جنت ته به ټول خلک لاړ شي زموږ پوسانه به پکې نه وي چې پیغمبر اسلام راشي تو به یو بل لخ پینه نیسي ایا وای زما لمر دی کته راز وای زما لمر دی کته راز نو مخ هغه شي کو کنه نو چانس هغه ته لکه اوس فلم لغه خپل جوړ کړی دی اکټر هغه دی اکټر چې څه ته هغه دی هغه شي پکې شته دی پوخ خو اوس خپل سوچ کوي بقره چینل هم شته یوټیوب چینل ور سره مسته ده مطلب دا دی یو بل ټوب ته پسیم کولاو کی او مطلب دا دی چې دا اغا سره د دې کار ټول تنظیمات هم شته ده اغا کولای شي بل تاسو یو خو پارتنر یو خمل ګری چې همیشه ور سره تاسو د ویلن او غدي رو کریکټر کړی جانګیر شه اغا بارہ کې سوال بس الله یو بخو نه مر خو نه دی شه الله دې غزا دی او چې چرته می ولې چې کار دی خو د انډستری دا حل له نو زما لایف صحیح ده بیا هم تابعدار ما چار سه مطلب دا دے او خدای دې خطا ته دوبه کې زما په خیال دلته نه دی بیت سره کوي بس زما دا خو زما په خیال چې په دا دومره ټیم کې په موبایل خبر نه دي شي یو پیرد به شي دي بس ها او اعلی اکټر دی خو وا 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 نه نه اکټر خو ګوره په هغه کې څه خبر نه شته او بقا غار سړی پیژنې جانګیر صاحب هر سړی پیژنې السلام علیکم جانګیر صاحب ډیر زبردست انسان دی خو نورې مې سره بل نوم کوي کنه مې موبایل به نو متا سره په څوک رابطه کې موبایل نمبر سره چې بل چانه ولي نو څه ته وي ما ته نو زه خو چې اخر ما سره سیو نمبر نه کنه زنو چې ته ما خو چې ډېر زګا ډېر تنگ ول شروع کی کنه نو زه مې الله خیر چې خا مخا بسو کی نو دا شي هالو جی هغه نه دی ګل نمبر راکا کنه نه دی ګل نمبر راکا نه خاجي در کوم ها در کوم نو بیا ته زما موبایل بند کم نه دی ګل نمبر ما سره کم دی بل محمد حسین سواته چې کم دی وې د معاشره چې کم دی دای تبا کړه د خلکو نزد دغه خلکو تم چې بی دا محمد حسین سواته چې کم دی سوک د غریوان رنسل فلم لرستیا رمو دی ما دی خو دی وې ګوره ستاتې خبر کوم چې وینسان ته سم لار نشه خو کنه کګه لار ورته چرته نه خه چا سره خنه شي کوله کنه د بده سوچ وکوا ته دوه کسو لانجه باندې کړه غوسل راوسته شي کنه دا دي دوه درې جون وکړل نورور مې ماته وګوره زه مسلمان یم زه کلمې هم چې لا اله الا الله محمد رسول الله مونږ ټول مسلمانان یو زه د چا بچې مطلب چې غلطه کوي کزه مای کزه هر چای زاغه غې ته نشم پرې خو دې زما په مخامه شي کوي نو زه به چا بچي توبه خو دې توبه لکه لا خو نه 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 سوال اوس چې میاش پوره شي کنه نو आवाज وشي بجلی بل راغله وای پیندا کم سلوي غره دې غراز هغه و داسې راغورځي پیندا کم سلوي غره کم دې نه ورکه ما په سیدا کو په دې بن کور پیندا کم سلوي غره بل راغله په بن نو څه شي کې ورسره بای او را سرکار خدا ټول پیسې خو زمونږ دي خو زمونږ نه والي هلته کې دي خرج کوي ځان لا خو دې خوشي بیان را ولي کنه خو دې د دوه بیا خو نه دوه بس دوه مړی کوم نه څومره وو خوشو مطلب دا دي زمونږ ته عمل سال دي ته یقین وکړه سال دي کوم ګرتالو کو چې بجلی بای بل دې ډېر دې سلو ورځې پس بیا دو سلو نیم روپې ګرانې کې نو دا خو زیاتې شو کنه بای مونږ بیا نه راوځو که بیا راوځو بیا را پس 70 روپې ګانې نو موږ په کورونو کې نه چې تاسو دا وایي چې دا ارزانه کوي ګوره یقین وکړه چې ډېر اخیری میسج دغه پښتون له سور کې مطلب کوم چې دا نن سبا کوم پر ټیک ټاک باندې ډېر زیات په حاجی شروع ده دا تاسو مور سیف هم ویلو خو به هر خلک موږ ورنه کې دا چې هغه نیم پلیشمنت یو کسو وتوي هغه دا سکیږي کنه نو زم کدا پیسې په غټل په دغه طریقې باندې نو دا سوای جی دا خو هغه تاسو سم به خامخکاری کنه او په دغه طریقې نو هغه بیا طریقه نه ده کنه لکه مطلب دا کې مخکې مخنیوي بس زه دا به مکان چې ګوره ټول نه مخکې مرګ دی مرګ دی لپاره تیار دی لګ ډیر مطلب دا دی چې تا کور واغستو نو کور ته سامان وړي کنه سبب په کې دی کټ پورته وړي دا خبر نور دا کا حساب دی زه ماته ساخر نه دا به سجده چروره مرګ حق ته دی نن دی او که سبا دی او که بل ورځ دی دا دی ته نو دې دنیا پسې دومره ملګي دومره پسې ملګي لکه دا خډيره لنډه را او یا کاله اتیا کاله چې شو ما ته یو سره یو یا کاله زه خو اوس ته او یا کاله ته تیارم هیڅ پته نه لګیرو
نو کده یو بل سره هیلپ کول نه شي نو دا یو بل پیمو وای دا به تاسو ډیره مهرباني یو بل ته نیتونه صحیح ساتي صفا ساتي الله به تاسو سات ورکه مطلب دار او دغه زما د تو وینا ضروره ډیره مننه کده مند دا محمد حسین اور پسواته چې خبر تاسو اوریدلې څنګه چې موږ تقریبا دوی سره یو مراکش وه یو سرو پنځه کاله مخکې تقریبا دغسې وي صاحب ډېره مننه د ټیم د راکولو نه ستاسو ډېره مننه چې تاسو زما خواله رالې زما دا آواز تاسو دې پبلیک ته ورسوئ مطلب دا دی دا کمې خبرې چې ما تاسو وکړې لکه ټیک ته ګناهګار هر سړی خو لکه څوک هم د ځان نه هندو نه شي جوړولی چې د بل بچي ته خراب لار ښیي او مطلب تربیت غلط ورکوي نو زه خرور مې لکه بالکل نه دی پکار بالکل ډېر قدر مند بیا پروګرام ډېر زیات اوږدېږي وت به درنه واخلم زیات ښه د وباسي دلوي الله فامن ډېره مننه ستاسو